په وختونو کې مزه نشته قسم دی بې غمونو یو لحظه نشته قسم دی هر ارمان مې د تاوان سره مخ کېږي د ګټلو تجربه نشته قسم دی او په دې ښار کې به د لوږې نه سوالګر شي په دې ښار کې وظیفه نشته قسم دی او که مې خپل حق باندې وژنې ستا مرضي ده زما تا سره لانجه نشته قسم دی او دا دروغ دی چې سخته یې پسې راحت وي د غریب سړي دمه نشته قسم دی او چې مې درد د پرهرونو نه جدا کي چې مې درد د پرهرونو نه جدا کي داسې سور داسې نغمه نشته قسم دی چې دردمن مومن د ښکلو نه کلار شي لا یې دومره حوصله نشته قسم دی سلامونه ملګرو ستړي مه شئ ګلزمان بیقرار یم او د خپلې پاڼې ګلزمان بیقرار نه تاسو سره نیغ په نیغه یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به او د صحت په جامه وي قدرمنو نن راغلی یم د ادیزو پاسني سیمې علاقې ته د درمند مومند صاحب سره خپرونه را جوړه کړې ده نو غوښتل مې چې څه شیونه ریکارډ کړم او تاسو سره شریک کړم ناله کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راکړه ښه د ودان راته اوسې ګلزمان بیقرار صاحب د ټول کلي د اړخه درته ستړیا مه شو هرکلی ویم په خیر راغلی بیا راشي مننې دې کومه ښه د ودان راته اوسې لالا ژوند مو څنګه تېرېږي شکر الحمدلله احسانونه دي الله دې رضا شي او ډېر ښایسته لالا زه غواړم چې شروعات ډایرکټ د شعرونو وکړو شعرونه او بالکل شعرونه به ابتدا وکړو بدن مې دردېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم زړګی مې سوځېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم بدن مې دردېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم او زړګی مې سوځېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم او دا جنګ نه چې خبر نه دي د جنګ چغې دي پرېږدي دا جنګ نه چې خبر نه دي د جنګ چغې دي پرېږدي موران وطن لیدلی دی د جنګ په حق کې نه یم او کنډر وطن دی په خیمو کې زندگی ده کنډر وطن دی په خیمو کې زندگی ده انګړ مې نړېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم او د امن په لاسونو په ژوبل دیوالونو د امن په لاسونو په ژوبل دیوالونو چا دا خبر لیکلی دی د جنګ په حق کې نه یم او په جنګ کې خو بندېږي د جانان د دیدن لارې په جنګ کې خو بندېږي د جانان د دیدن لارې تازه مې زړه بیدلی دی د جنګ په حق کې نه یم او دردمند مومن خو وایم چې جنګ غواړي لیوني دي لا جنګ هم چا ګټلی دی د جنګ په حق کې نه یم بدن مې دردېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم زړګی مې سوځېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم زما حیا ته دې کنځل کړي دي په آخرت کې بې حیا پاتې شي زما حیا ته دې کنځل کړي دي په آخرت کې بې حیا پاتې شي او زما حرم زړه دې ټوکړې کو زما حرم زړه دې ټوکړې کو رب دې رسوا کا او رسوا پاتې شي او ته خو د خولې ځینې خندا تختوې ته خو د خولې ځینې خندا تختوې او په خندا مشي په ژړا پاتې شي او شعر د ژوندون صاحب چې انسانیت کې د زړګی تنګېږي انسانیت کې د زړګی تنګېږي د غم په دشته په صحرا پاتې شي او اخري دغه دی چې ته د فکرونو ډیوې بلې ساته ته د فکرونو ډیوې بلې ساته دردمند مومن ده چې رڼا پاتې شي ډېر ښه دی وانسه په مینه دغه ښکلی غر زما دی ته تیزا دغه ښکلی غر زما دی ته تیزا دا د ښکلي پښتونخوا دی ته تیزا او ما ساتلی له هر چا دی ته تیزا ګوره دا مې د بابا دی ته تیزا او ستا نظر ګناه دی ته تیزا ستا نظر ګناه دی ته تیزا دا وطن حیا دی ته تیزا ډېر ښه دی او مننې ستا رواج جدا دی ته تیزا پښتنو سره اشنا دی ته تیزا او ته چې لاړ شي په خندا دی ته تیزا ته چې لاړ شي په خندا دی ته تیزا ته چې نه ځي غم خدا دی ته تیزا او اخري دغه دی ستا د لاسه په ژړا دی ته تیزا ستا خو خوی ټول د بلا دی ته تیزا دغه ښکلی غر زما دی ته تیزا او دا د ښکلي پښتونخوا دی
محبت نه کیږي په ډار ملګرو، محبت غواړي خپل اختیار ملګرو، ټول اخوت ته شي تیار ملګرو، په وطن شوی دی یلغار ملګرو، او چې پکې جوړ دی پښتنو ته زندان، چې پکې جوړ دی پښتنو ته زندان، راځي چې وران کو دغه ښار ملګرو. ډېر ښه دی. مننې. او چا چې د امن اذانونه کول، بقرار صاحب، چا چې د امن اذانونه کول، هغه سړی خیږي په دار ملګرو، محبت نه کیږي په ډار ملګرو. او لکه کابل بې وسه شوی یم، لکه کابل بې وسه شوی یم، کستن لرم نه لرم تار ملګرو. او یو ظالم بیا د جنگ اعلان وکړلو، یو ظالم بیا د جنگ اعلان وکړلو، وی کړو د صلح نه انکار ملګرو. او جانان زما د زړه نه نشي وتی، جانان زما د زړه نه نشي وتی، او رکیب دی پریدي په ذوالکار ملګرو. محبت نه کیږي په ډار ملګرو. او دغه دی چې مقطع ده چې ژوندون صاحب دردمن مومند یما په دې پوهېږی، دردمن مومند یما په دې پوهېږی، خپلې پښتو نه به شمزار ملګرو. ډېر ښه دی. محبت نه کیږي په ډار ملګرو. زیړی لمر دی مازدیګر راغاړې باسم، زیړی لمر دی مازدیګر راغاړې باسم، د جانان د وادي ور راغاړې باسم. ډېر ښه دی لاره. مننې. او په خیالونو کې باچا د پښتنو شم، لر په بر او بر په لر راغاړې باسم. او مننه. او څوک بغله د اننګو وي، څوک د شونډو، زه د مړو سترګو نظر راغاړې باسم. مننې. او تکلیفونه که هر څومره وي دلبره، تکلیفونه که هر څومره وي دلبره، ستا دپاره هر خطر راغاړې باسم. او ستا خاطر را باندې دومره ګران دی یاره، ستا د مخه رکیب خر راغاړې باسم. ستا خاطر را باندې دومره ګران دی یاره، ستا د مخه رکیب خر راغاړې باسم. او شپه تمامه شوه، شوګیر شوه، مر راخیږي، شپه تمامه شوه، شوګیر شوه، مر راخیږي، بیا په سرو سترګو سحر راغاړې باسم. زه دردمن مومن د مینې لیونی یم، زه دردمن مومن د مینې لیونی یم، تل د مینې جوارګر راغاړې باسم. ډېر ښه. نر نر غږېږه، غر غر غږېږه، نر نر غږېږه، غر غر غږېږه، تورې تیاره ته مر مر غږېږه. او روغ روغ دی وژني، شر شر غږېږه، روغ روغ دی وژني، شر شر غږېږه. او بند بند غلام شي، خلاص ورغږېږه. او ټیټ چاته نشي، لوړ سر غږېږه. سپین زر څوک څه کوي، سره زر غږېږه. او دردمن مومنده هر در غږېږه. ډېر ښه. لښکرونه رانه تودي د غمونو زنځیرونو کې بندي یم د وختونو. او زه خو مینې پسې ګرځم، مینه کم ده، زه خو مینې پسې ګرځم، مینه کم ده، ما به وژني، زه خو مړ کم نفرتونو. او د غم ټال دی نه سمیږي نه راشلیږي، د غم ټال دی نه سمیږي نه راشلیږي، زنګوي مې د ورونو په سرونو. او خوب کې هم کوکې وهم دا کیفیت دی، خوب کې هم کوکې وهم دا کیفیت دی، تل اوده راوي هم په فریادونو. او زما شونډې د خندا عادت نه دي، زما شونډې د خندا عادت نه دي، ګرځوم یې چاودې چاودې په آهونو. او چې په ښه وختونه تیر شي نو خبر شي، چې په ښه وختونه تیر شي نو خبر شي. او پیدا نه کا په مروړلو د لاسونو. او طبیبان به وخت ضایع کړه چې یې ګوري، طبیبان به وخت ضایع چې یې ګوري، علاج نشته د درمند د پرهرونو. ډېر ښه.